ಸ್ಪೀಕರ್ ಲಗಿದರೆ ಸ್ಪೀಕರ್ ಓದೋದು أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ذا الله فضل و احسان سرا دو تفسير دوري آغاز و شو سهدايات و آداب مخكتا سوا و ردل بيد سورة الفاتحة عنوان ام تاسو اورید چې دې سره الله تعالی توحید خالص ثابت ای او هر قسم د شرک او مشرکان باندې رد کړي او ما خاص د دغه عنوان هغه په سورة الفاتحة الحمدلله کې دې ځکه هغه کې مطلب دا چې تمام صفات الوهیت خاص الله لدی او دغه مطلب په کیسنګ پروت دی نو ادي وجنا چې حمد ستاینا تعریف ثنا ته ویلې کېدو او دلته عام ستاینې صفاتونه مراد نه دي بلکې هغه دي چې کوم الله تعالی ځان لا په خپل قران کې پیش کړی یا نبی علیہ السلام الله تعالی لا په احادیث مبارکو کې پیش کړی چې دغه ته حمد شرعي ویلې کېدې شي دغه صفاتونه داغي د سی ذکر کول تفصیل سره خو ډیره گرانی گی انسان تا نو داغي نه لړ تعبیر پس سره کې دي شنو عبد الله ابن عباس رضی الله عنه نرا نقل دي چې صفات الالوهیه و صفات الالهیه مراد د دینه صفاتونه د الوهیت د الله تعالی دي ذکر چې دغه کم صفاتونه قران کې حدیث کې الله لپاره ذکر شوی اغا د الله د الوهیت دی نو دغه صفات د الوهیت تمام سمرم چې دی خاص چا لدی الله لدی دا عنوان توحید شو اوس دی باندې استدلال د الله په صفاتو سره شوی دلیل عقلی کی دا پیش شوی دا چې زکا اللہ لا خاص دی چې الله پالون کې د عالم دے مخلوقات سمر چی دی دا پیدا کری مغدی او دا پالن یا شیام والا آغا پیدا کری او پالی ایم پی آغا نو دا کارون یواز اللہ کئی نو صفات الوحیت هم یواز حق دا چاشو دا اللہ تعالی او دا دلیل عقلی دی او دا شاندری دلائل عقلی دی صورت کشتا خدا وضاحتم تاست بیان شو چې دا دلائل عقلی دل تعالی پیش کری ولی زکا چی باز خلق اعتراض کئی چی دا دا عقل خلاف خبری دی نو دل عقلی اللہ دا دی دا پارا پیش کئی بیا باز خلق چکلا د دلائل عقلی او په لار باندې ته قائل کېدو ته کوشش کین او هغه وی ټیک دا
عقل خویمنی خو دا یواز استا مسلی دی مخکی چانه دی بیان کری. نو دویم نمبر کی بیا اللہ تعالی دلائل نقلیه پیش گئی او دا آغی دلتا تاست نمونه و خودل اشوا چه دلائل نقلیه کل دا اللہ دا کتابون نا کل دا انبیاء علیہ السلام نا کل دا ملائک کرام نا کل دا اہل علم نا کل دا پرندو کل دا میگیانو نا اللہ قرآن کی دخپل وحدانیت دا پارا پیش کری. نو دغا دلائل نقلیه چه کل ثابت کی نو دا اعتراض ختم شی چیر دا مخ کی چانه دا کری کړې ده خو ته نه خبر نستانه خبرتیا دلیل د دې خو نه چې ګیندا او مخ کې چا بیان کړی نه فکر هم ده خبره تا. نو بل نمبر اعتراض بیا خلک دا کوي ټیک دا نقلی دلائل سره ثابت تا خو لیکن مشکل دا ده چې دې سره اختلافات په خلکو کې جوړي. نو هغه کې تاسو واورئ چې دلیل وحی الله پیش کوي حق دا بیان سرا کسو کی اختلاف کئی کسو کی اتفاق کئی خدا اللہ منگا پیدا وقت بندیانی او اڈر دا اللہ منگا تدا دے چی بندگیانی با اللہ لیوازی کو شرکیات با اللہ سرا نکو. سورتی رعد ناش پک دیر سمایت کی دغا مسئلہ پیش او یوازی دانے چی صرف منگا بدا سکو بلکہ دی تب دعوتم ورکیز کا اللہ تدخل کو واپسی دا الیہ ادعو و الیہ ما آب دلائل وحیہ دا اللہ دے دا پارا پیش گئی. بیا دغی سرا دا خبر ہم وسواو رہی چپ دے الحمدللہ سرا خدا اللہ دا پارا صفات الوہیت یواز کڑیشو خورد اس پا شرکا و مشرکانو پا کسنگا پروت تے اداسی چکو رسوکم دا اللہ دا دغی صفاتو نکم صفت دا اللہ پا زیبل جالا ثابتی نو الحمدللہ پا دا سی خلق بانی رد دے لکا مثال با منگا دا اللہ دا کتاب نا پیش کو. اللہ عز و جل پا قرآن کریم کے سورت نمل کے فرمائی قُل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله ويا زما حبيبا نپویگیا غسوب چی دی پاسمانونو کی پینزش پیتم آیت مبارک دے نپویگیا غسوب چی دی پاسمانونو کی آو غسوب چی دی پزمک کے پغیب و بانے سوا دچانا دا اللہ تعالیٰ نا غیب و بانے علم لرون کے یواز سوک دے اللہ تعالیٰ نوس چی سوک دا اللہ دا صفت اللہ نالاوا ملائکو لا پیغمبرانو لا نور و مخلوقاتو لا ثابتی نو دے الحمدللہ منی نی منی کدی منلے خدا صفت دولوہیت دے دا با اللہ لخالص کے زکا اللہ زان لپار خالص کرے دے دی آیت کیم خالص کرے دے سنگے خالص کرے تو اس تمام اخ کی ہوئے چی توحید ثابتی کی پا دوارا خونو یو پا نفی بل پا اس بات نگور اللہ یعلم من فی السماوات والارض الغیب کی نفی شوا اللہ اللہ کی سشو اس بات شو چی اسمانون از مکو مخلوقات کی اس سوک پا غیب نپوئی گی سوا دچانا دا اللہ تعالینا نوز دا صفت کتا دا اللہ دا پارا ثابت یواز گرنہ لینو بیا خوب دے بل سکو سر شریک نہ جوڑو دے چی بل امور سر شریک جوڑے نو معلوم شجت دا اللہ حمد نمانی حمد شرعی دغا شان ور پسی واخ لے آغا نور آیتونا چی گورا عزت ور کولو تالاش کی خلق بل چا پسی زی چی را ما تا عزت ملاوشی مال ملاوشی خزانہ ملاوشی خو اللہ سوئی قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر سورة آل عمران کی رازی ویا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اے بادشاہ مالک الملک واکدار اختیار مندہ دا بادشاہ ہے ورکے تا باچائی چالا چی اغاڑے وخلی تا پزور سرا باچائی لا چالا چی اغاڑے
او عزت ورکې چاله چې وغواړي او ذلیل کې چاله چې وغواړي. دا ټول کارونه یوازې څوک کوي؟ الله عز وجل. نو دلیل له پدې باندې چې د دې صفات به ورکون کې الله نه علاوه بل څوک نه غني کدي وګڼو الحمدلله دې الله لپاره ثابت نه کړه. دا د الله حمد شرعی دی او الله له خالص و نه غنو. دغه شان وړاندې ما د سورۃ الشورا آیت هم تاسو ته وي هغه کې الله عز وجل سو یهب لمن یشاء اناثا و یهب لمن یشاء الذکور. بخشش کی ور کوي الله تعالی چاله چوغواړي زنانه بچی چاله چوغواړي الکان بچی چاله دواړه قسم چاله یو قسم سوک شان ګرځي اوس دا د الله صفت دی او صفت دا الله د اولوهیت دی. اوس چې سوک دغه اختیار بل چاله غني نو د الحمدلله او نمنلا دسی او بسی دا الله نور صفتونه د قران نه راخلا. دغه هر یو صفت د قران چې کوم الله لا بیان شوی یا حدیث کې رسول الله لا بیان کړي چې دې کې کم یو هم څوک د الله په ځای غیر الله نه مني نو دا الحمدلله نه مني. ځکه دلته الله تعالی ګوره یو خو مبتدا او خبر معرفه راوړی خاص والی لپاره بلې لام د اختصاص په کې راوړی دی بلې چې کم دی په دې کې دا لله کې لام موصوف دا الله موصوف دی او دا رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین دا ولا صفات دی او صفات دلائل وی د پاره د موصوف دا غا حکم چې کوم موصوف ل ثابت شوه. د دې مثال به تاسو لدر کوم لکه یو څوک وای اکرم زید العالم اکرام وکد زید نو ولی وکانو دا العالم دا صفت دی د پاره د چا د زید نو استاد دې اکرام کول لپاره سم دې دلیل چې اکرام ځکه ضروری دی چې دې عالم دې نو اکرام وکد زید ځکه چې دې سد عالم دې نو صفات اولوهیت الله لا خاص کول ځکه چې رب العالمین دې ځکه چې الرحمن الرحیم دې ځکه چې مالک یوم الدین دې نو دینه دا ثابت شوا چې الله عز وجل دا صفات اولوهیت خپل ځان لا په دې ځای کې ثابت ای یوازې. نو چې دغه صفات اولوهیت نا کم یو صفتم سوک دا الله په ځای غیر الله لا ثابت ای دې ته شرک وای ځکه عدد دا الله سره داغه په صفت کې بل سوک سکه برخدار اشتراک او شرک دا د برخداري معنا ورکي لکه قران کې الله وی فهم شرکا او فی الثلث د میراث په مسله کې دا خیافرونو خویندو په حواله باندې وې درې مې حصہ کې باندې برخدار وی نو تلته لفظ د سره وړه شرکا نو دین دا معلومه شو چې دا شرک برخداري ته وای نو چې دا الله سره داغه په نوم یا صفت کې ته څوکم برخدار ګرځي یا په حق او عبادت کې نو دا سره شرک دی او دغه شرک بیا په مخ د ځمکه باندې په جرایمو کې د ټول عظیم ترین جرم دی. د دې په شان بل جرم په مخ د ځمکه باندې بیان نشته دی ځکه سورته لقمان کې وړاندې تاسو ګورئ التا یوشتم بارک رازی سورۃ لقمان دلتا اللہ عز و جل لقمان حکیم رحمه اللہ بیان را نقل کئی چدتا دا حکیم ویلے کے دا پسو جوانی وجہ اصل کے دا دینی حکمتون نا لبریز والے ہو دینی معلومات تا اللہ معرفت داو تڑیر زیادو دا دوی بیان را نقل کئی و اذ قال لقمان هر کل چوئے لقمان رحمه اللہ لبنه زویخ پلتا و هو یعیزه پدا سی حال چی دے پلار دے پل بچی تا واز نصیت کو نگورا بچو تا واز نصیت کول دا دا چا کار دے دا دا صالحینو کار دے بچے باید تزان سرکینے او اغتا اهم اهم خبری وروخے
د ټولو نه اهم ترین خبره صدا لاول د الله توحید به په بچو باندې زده کې او دا د نبوي طریقې نه هم معلومه ده او د صالحینو د طریقې نه معلومه ده. نبوي طریقې نه کم ځای کې معلومه ده. یعقوب علیه الصلاۃ والسلام ګور خپل بچو ته د زنکدن په سلګو کې د توحید درس ورکړي. هغه انټرویو ته اخلي حالانکه ټول عمر ورته توحید بیانات کړی دي خی ور خودر د عقیده خو زنکدن کې تی بیا هم دا تپوس کوي ما تعبدون من بعدی او دلته بچو ته بچی ته لقمان حکیم سوی وهو يعزه حال دا چې د پلار د خپل بچی ته آواز نصیحت کو یا بنی ای زما بچونی لا تشرک بالله شریک ما جوړوا د الله تعالی سا ان الشرک یقینا شرک لظلم عظیم خامخا ظلم دې ډیر لوی ګوره دې ته الله ظلم وی او ظلم ورته کم قسم وی ډیر عظیم ترین ظلم دا داسې عظیم ترین ظلم دی چې په دې ظلم څوک مبتلا شو الله دې نکي الله دې نکي د ټول اعمال صالحه بربادي تاسو ګورئ قران کې الله تعالی په سورته زمر کې راوړي لئن اشرکت یا زما حبیب کچری تا دا الله سره شریک جوړ کو آیت نمبر دے پینزش بیتم آیت سر نو گوره وَلَقَدْ اُوحِيَ إِلَيْكَ وَيَقِينًا وَحِي كَرَيْسَوِ دَتَاتَا سری رشتم پارا کی رازی یقیناً وحی کرَيْسَوِ دَتَاتَ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وَإِلَى الَّذِينَ وَاغَ چَاتَ مِن قَبْلِكَ چِمَخْ كِوستَانَا اسوکو انبیاء علیہ السلام رسل کرام ټولو ته دا وحی دا الله ذ طرف راغلی وا لئن اشرکت کچریتا دا الله تعالی سره شریک جوړ کو لیحبطن عملک خامخا برباد بشستان عمل ستا ولتکونن خامخا شیبت من الخاسرین د تاوان یانو نا نو دا د شرک عقیده سوړه خبره نه ده دا عظیم ترین ظلم دی په مختز مکا او دس عظیم ظلم دے چی دیتا دا انسان حیثی او نیکی دا ٹنگی ندا دا اللہ دا پیغمبران نکلم دا تصور نشی کے دے چاگی دی شرکو کی نعوذ باللہ اللہ عز و جل بیاغی تا دی وحی صلی اللہ علیہ گلو خاص کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے والے وی دا اصل کی منگو تاسو دا شرک پا قباحت بانے اللہ پو یئی چه گوره بندگانو ما سر شریک جوړول دا ما تا دیر ناقابل معافی جرم ده دا دیر خطرناک مسئله دا پا دیبانی دا انسان اعمال صالحه ټول بربادی او تاسو گوره بیت الله شریف چا جوړ کرو دا ابو جهل او دا مرگرو جوړ کرو دا غشان عمر ابن لوحی بارک رازی دریپ اند چې کم ده 1000 جوړه جامع وخلق له خیراتی ورکول سالانه او 1000 به وخان د الله کور میلمنو لپاره لا ډول چې څوک به حج عمره لراغلو اغي باندې به میلمستیا کې دا خړل تاسو سوچو کوي 1000 وخان لا ډول 1000 جوړه جامع ورکول دون نه کوي څوک کوي او د الله کور جوړ کړي او بیا دا هر څه د نه قبليږي ولی زکا چې د شرک عقیده وا نو دا یاد ساتئ نیک عمل ټول د انسان نه ضایع کیږي د دې په وجا بیا ګورئ د دې په نقصاناتو کې الله عز وجل دا هم بیان کړی دا چې دا ناقابل معافی جرم دی الله عز وجل په سورۃ النساء کې فرمایلی دی ان الله لا یغفر ان یشرک به الله عز وجل معاف کئ دا خبره چې شریک جوړ کړي شي دا غسرا ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء او معاف کئ الله تعالی غ گناهونه چې کم دین علا ودی یوصل شپاړسم آیت مبارکه د سورۃ النساء ده نو ګورا معلومه شو چې شرک ناقابل معافی جرم دی انسان چې په خپل ژوند او حیات کې الله نه معافي غواړي خو معاف کوي د شرک نه او کچری په خپل ژوند معافي ونه غوښتل نو بیا دې انسان ته د دې معافي په هیڅ صورت کې نشي کېدی ولو کو نیکانو صالحینو کې ډیر عظیم نیک دا
دا الله نبی ور لبخنه غواړي نو هم به داسې انسان الله نه معاف کوي. لکه هغه تاسو ګورئ الله عز وجل په قرآن کریم کی پا صورت توبہ کی فرمائی لی ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین جائز ندی نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا او آغا چالا چکم ایمان والا بندگان دا اللہ تعالی دی سوال ندی جائز دا چی دی بخنو غواری چالا پارا مشرکان و خلقو لپارا کم چی دا دنیا نا پا حالت شرک کی وطری دس خلق لا بخنه غختل دا الله بند کړ په نبی علیہ السلام او په صحابه کرام او په ټول امت مسلمه. بیا دی آیت مبارکه تفسیر سره امام بخاری رحم الله واقعا راوړي صحیح حدیث کې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام اصل کې اراده کړی و چې د خپل تر ابو طالب لپاره چې هغه کله وفات کده نبی علیہ السلام ته حاضر شو د اسلام دعوت او تپیش کو هغه قبول نکو د بد مرګرو د مرګرتیا بد انجام سره مخامخ شو. اسنګه نبی علیہ السلام تو لا اله الا الله و زب تعالی د الله په دربار کې سفارش کوم اغی تا هغه وخت کې ابو جهل را پاسی و توی خواه ترغب و عن دین عبد المطلب اوس بته د عبد المطلب دین پرې دی او هغه نه علاوه د وراره دین با خلی اغا اخره کی دا سی وی ها انا اموت علی دین عبد المطلب خبر شیخ خلق وی زده پا دین دا عبد المطلب بانی دا دنیا نظم دا پا صحیح سند سره پا صحیح البخاری کی راغل واقعا دا نو پا دی بانی نبی علیہ السلام دیر پریشان شو پا جڑام شو سترگون اوخ کی موسسی دی او دا او فرمایل چیز بطال پارا بخن غوانم کچر ترسو پوری اللہ دا طرفنا من نکڑی شوم بے بخنه ولا غختلا الله ولا دا منع را ولې گلا نو تاسو سوچو کوي نن سبا په دې اوس دور کې چې څوک مثال د شرکی عقیدی شکار شي هغه به د ابو طالب عمره خېګړې او احسانات د اسلام او مسلمانانو سره ولري د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دفاع او نصرت کې چاغي سره کړو دا په مخ د ځمکه باندې کافرو کې بل هیڅ هم ندی کړو نه د کول او تصور کې دی شي دا غینا او دون لوی قربانی ورکړی وي پخپلا پخپل اهل باندې خداغي باوجود چې د الله توحید ته غاړه نه ویخي او دین د عبد المطلب خپل کو دین د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه خیرآباد وی هغه قبول نکو نو الله پابندی ولا ګول چې ګورې دلب بخنه نه غواړي. اگر کدا خپل رشتہ دار دے اگر کدا قریبی شخصیت دے خو بیا هم الله پابندی ولا ګولا. دی آیت نه دا معلومه شو چې شرک معنی سوق د دنیا نه لاړ شي نو غله لپاره بخنه د نبی علی السلام او د صحابه هم فائدہ نه ور کوي. بل دا مسله هم یاد کوي چې د دس انسان بیا انجام بد الله ذکر کړي دی کمزه جهنم. الله عز وجل فرمایلی دی سورته آل عمران کی راضی غالبا د عیسی علیہ السلام په بیان کې دی انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه ومأواه النار وما للظالمین من انصار. دا آیت مبارکه مې به وګورئ چې کوم سورته کې ده خو به دک مائده کې ده جزاک الله خیر. نو سورۃ مائدہ کی دا آیت راغلے عیسیٰ علیہ السلام خپل قوم ته تقریر کوي چې څوک هم د الله سره شریک او برخدار جوړی نو دسی انسان باندې الله جنت حرام کړي دد ټکانا زید اوسیدو جهنم دے او داسی خلکو لپاره با څوک امدادیان نه ای. دام الله ذکر کړی دی په سورۃ اعراف کې چې کوم انسان دنیا نه د شرک په عقیده لاړی نو د روح ته د آسمان دروازې نشي کولاوی دی او جنت ته تلل داسې ناممکن دی لکه څرنګ چې د ستنې په اورکوټي سوري کې د اوښ نه نوتل ناممکن دی. الله عز وجل فرمایي لا تفتح لهم ابواب السماء داسې خلکو لپاره به د آسمان دروازې نه کولاویږي ولا يدخلون الجنه ون جنته ديننا وتشي حتى يلج الجمل في سم الخياط تردي چننه وزيدا غټ اوخ دستنه پور کوټي سوري کې
دته وی تعلیق بالمحال څنګه چې دا ناممکن دا چې دستنې په دې ورکوټي سوري کې دې اوخ غټ نه نوځي د سې دام ناممکن دا چې څوک د دې دنیا نه بی ایمان لاړې د توحید او د ایمان عقیدې ځان سره یو نړه نو دې هم جنت ته نشیتلې دا نه چې ګینې لس کال سل کال زر کال سزا نه پست بګنی کې دې شي لاړ شي نه بیا تللو د چانس ختم شو او دام نه د چګنیره کې دی شي د دنیا په اساسو دولتونو دی به اخلاص شي زکه الله عز وجل دا هم نفی کړی دا چې د سه خلق چې کم د دنیا نه په شرک عقیده باندې لاړل دا د دنیا تمامه اساسي دولتونو لاول خو دی انسان کې دی نشي کبیا شی هم او الله له پیش کوي چې الله بس دغه جرم را ته معاف کړي چې د شرک عقیده سره ترې دنیا نه دا ورته به نه معاف کیږي لکه تاسو ګورئ سورته آل عمران 91 نمبر آیت کې الله دا واضح کړی دا الله فرمای ان الذين يقين الاكسان كفروا چاغي انکار کړي د توحید رب العالمین دا الله توحید ته غاړه نه دی خي شرکيات کړي دي دا الله وحی ته غاړه نه دی خي وماتوا امر شوی دي پداس حال باندې چو دي انکار کوونکې د توحید نه فلن يقبل پس اس کلمه قبول نشي من احدهم د یو تند دین ملء الارض ذهبا دکواله د زمکی د سرو زرو ولو افتدا به اگر کده د خپل ځان خلاصول لپاره دا په جرمانه کې پیش کړي اوس ته سوچو کوي دا دونا کوټه دا حال مثال چې موږ د سرونه ډکو پدې کې به سو زره ټن سره راشي په زرګونو ټنونه وبګی راشي او بیا به مډک نشي نو ستاسو سوچ کې چې د زمکې نه آسمانه پورې دا ټوله خلاص وګ ډکې د سرو زرو دې کې به سونه اندازې سره زر راځي دونا دولت لاول خو انسان لرا جمع کول ناممکن دي خو که د چا شی هم نو د الله په دربار دا د شرک جرم دونه غټ جرم دی چې دونه ډیر دولت پیش کی نو هم به الله نه معاف کوي غره نو د دې وجنا دی دنیا کې وا د خپل عقیده اصلاح کې توحید خالص د رب العالمین بس دکه دا د سینه دا چې ګینه دا بس د مفت بتا ته درس دشي د دې د پاره الله دا دیر سپاره قران را لېګلې دی تبا وخور کې د دین بعد توحید تفصیلات زده کې ال بعد الله د توحید خيستا عقیده ستا په نصیب شي الله نه په دې باندې ثابت قدمی مغواړي زکا انسان پس نفس شیطان خواهشات هر څه تړل شوی دي او دین موږ تاسو ته عبرت خستل پکار دي ابراهیم خلیل الله علیه السلام چې د الله د وحدانیت د بیان د وجه هور تا چول شوه دے سونا لوی تکلیفی تیر کڑے سونا سختی پر آغلی حجرتونے کڑی دی پلار سڑ دے دے خلاکن آغا بیام ہوئی اجنبنی و بنی یا ان نعبد الاسنام یا اللہ مالا و زما دی بچولا بچو ساتا دا دینا چمنگا بندگی دا بوتانو کو بندگی دا غیر اللہ کو یا اللہ دینا محفوظ کا اغی چې بزان باندې یا په بچو باندې یره کوي چا سينه شرک کې پرې نه وځو نو ما تعالی یره پکار دا کنه دا پکار یقینا ډیره زیاته پکار دا نو دی وجنا ډیر بد خپل رب په دربار کې زاری کې چې الله دې توحید خالص پر نه محروم مکی او دا سکل کلا د توحید د بیا د بی د وجه انسان ته به تور سزا دا ملاو شي چې د توحید نه اوشړل شي کلا کلا د دې قدر انسانونه کی د دې ډیر احترام کې دا عقیده توحید دا د جنت عقیده دا د الله د رضا عقیده دا د ایمان اساس او بنیاد دی نو ما عرض کو چې په الحمدلله کې یو خوا خدا الله صفات الوهیت الله لا ثابت شول نو دویم خوا ته رد شو پاغه خلکو چې کم دغه صفاتو کې الله سره بل برخدار جوړي او دا برخدار جوړول دي تسوي شرک او د دې شرک مذمت هغه تاسو ته بیان شو دغه صفات الوهیت چې الله لا یوازې غني د تم واحد وای د تسوي موحد او الله چې په دغه صفات الوهیت کې
یوازې غنی دی عقیده دی عقیده تسوی دی توحید وای او الله عز وجل چې دغه شان موصوف ته غنینو الله موحد دی ته موحد او دا عقیده دی صدا توحید چې څوک الله سره شریک او برخدار جوړی نو دی تشرک وای دی عقیده ته شرک وای او د دې عقیدې لرونکي طبیعت سوی مشرک او بیا دا عقیده چې څوک الله سره برخدار جوړی دا د هغه اشراک بالله دی الله دې د دینه اوسې دی نو الله عز وجل دویم دلیل دی کې پیش کوي په الرحمن الرحیم سره لاولنه دلیل خطا سو اوریدو چې ټول عالم پالنا پیدایش پرورش یوازې الله کوي نو ځکه الله لپاره صفات الوهیت خاص دي ها لګ وقفه به وکړه خالي ملګرو دي طلباء کرام له چیرې راوړل نو لګ یو سو منټه موږ وقفه دې لپاره کوچ دا چې پیوس کل شي